بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم گرانو خوگو مینوالو د اے وی ٹی خبر گرانو درنو کتون کو یو زل بیا د اتوار د خپل سحر کې زمینا شمس تاسو ټول توایم هر کله او هیله کوم چې ټول به روغ جوړی او تاسو د هفته تاسو دروازه شپې چې دی د بر یقینا ډیر خپل خسته او مزداري تیر شوی د هفته دروازه شوی د پوره هفته چې ډیر خسته خپل تیر شي په چا باندې ډیر خفګان کې تیر شي په چا باندې ډیر په خوشاله تیر شي او په چا باندې خوشاله را رواني وي د اتوار دروازه ته انتظار کې کله به د اتوار دروازه راځي او خسته خسته خوشاله چې دا مونږ سلیبریټ کوو دا مونږ منځو ډیر خلک په ډیر وزمان چې دی خپل ملګرو سره اوټینګ کوي ډیر خلک چې خپل فیملی سره اوټینګ کوي او ډیر خلک چې دی نو هغه چرته نه چرته سره پلاننګ وي او مونږ چې یو د ای وی ټی خیبر چې کوم دا کارکنان دي دا پلاننګ دا کوي چې به هر اتوار ستاسو دپاره یعنی هسې خو ټول هفته مارننګ شوز وي خو د اتوار د ورځ چې وي دا خصوصي سپیشل ورځ وي نو په دې باندې زموږ کوشش وي چې دا دوه ګنټې کله تاسو مونږ سره تېرې کړئ که نه په دې کې تاسو چا خبره چې بور نه شئ ده ونه وایي چې دا څه لګیا دي نه یې څوک په خبره پوهېږي او نه یې څوک شکرونه خسته شوی خو له خسته نن ما میکپ له ښه کړی دی آی تھینک چې ښه به ښکارم ویښته مې له خراب جوړ شوي بچې څوک نن ما برداشت کړې خو زه نن په دې شو کې یوازې نه یم څنګه چې تاسو لاسټ سنډے کتلې وه تېر هفته بخیا خټک ته په دې شو کړې وه اینډ نه ډاؤټ چې ډېره زبردسته اینډ سپر ډوپر شو یې کړې وه او مونږ دواړه چې دی نن په دې شو کې یو ځای یو خو فی الحال خو زه تاسو ته ښکارم او بختیار خټک څه پته نشته چې چېرته تللی دی هارمونیم باندې خو لکه کیبورډ باندې خو ایز یوژول چې دی موږ سره اعظم وي خو اعظم هم پته نشته چې چېرته تللی زه به لږ دی خواست مزیدار خبرې ته وکړم وایي زه به تاسو ته ډېر ښه ویلکم کوم کیبورډ باندې خو د مونږ اسیف یوسفزي ټوله شپه خو شوګیره کړې دي نه نو هغه دومره خوبولی چې اوس مو ته په کراتو براتو ووایي چې مینه شمس په کلوز فریم کې راشي او زه به دی ته یو ډالۍ کوم هغه تاسو نه مخکې دی ما مخ داسې داسې آی هیټ یو پروڈیوسر سر تاسو زموږ ټول سرپرایز ګډوډ کړو خو سرپرایز به زه تاسو ته درکوم سپیشلی مینهوالو تاسو ته درکوم السلام علیکم خیبر سحر سنډے سپیشل او هغه دا چې او هسی او خبر ادا هسی او خبر ادا مینا زور ورا دا او مینا زور ورا مینا زور ورا دا او مینا زور ورا ہے هسی او خبر ادا هسی او خبر ادا مینا زور ورا دا او مینا زور ورا ستا مخل سوک درزی ستا مخل سوک درزی او ستا مخل سوک درزی ستا مخه لسوک درزی ستا مخه لسوک درزی ستا مخه لسوک درزی غر سرا د غر ادا غر سرا د غر ادا مینا زور ورا دا مینا زور ورا ہے مینا زور ورا دا مینا زور ورا دا تھینک یو زما تعریفو خدا زما تعریفو دا تاسو تعریفو او تعریفو دا دواړو دا دواړو ویلکم بختیار تھینک یو تاسو ډیره مننه جی او بیسیکلی دا شو خو تاسو دا مورنینګ سنډے مورنینګ تاسو په وجه باندې خسته ای تاسو غیر موجود گئی نه ما فائدہ واغسته او ما پکې راو دانګل خو ډیره زبردست شو شوې دا ما چې سمره مطلب مال ریسپانس راغلی ټول ډیره زیات لایک کړی دا اینډ دا وجه دا چې د مشر سیف فیصله شو چې به دا شو بوز دا سو دواړه دا ډینجر ډینجر کسان چې دواړه په یو ځای کې مشر دا پروګرام ګوري ګره مشر ستا مخه لسوک درزی ستا مخه لسوک درزی او ستا مخه لسوک درزی غر سر ډغرا دا مشرا غر سر ډغرا مینوالو او دا او دا غر سر ډغرا دا بالکل غر سر ډغرا دا او اعظم صاحب تک ریکوست کوم چې پلیز تاسو خپل سیټ دراشه ما بیا د ویو کا او تاسو په دې باندې مرو شي یا خپشوی نو لاسته آزاد تور دې تیرا خدا ګوره دا اعظم د پاره ډیره غټه خبره چې ماشاءالله بختیار خټک صاحب چې اس ماشاءالله تعارف محتاج نه غی ناسو دا بوس نور خو غږیږي خب دا اوس بختوره شو دا اوس بختوره شو دا چا خبره بختور لا سونو ته چې دیو لګید ویری ویری ګډ ویری ګډ ډیره مننه کو خجی دا وای چې تاسو څنګه تاسو ورځ شپې هفته څنګه تیر شوی دی او څه کوي لګی څه مصروفیات لري نوکری د پلانوم نیخه او زه خیبر سره کومه نوکری او د مونږ اسلام آباد سټیشن د خوله پاک آباد لري ای بده شپې یو لس بجې فون وکي کنه او بختیار تم سوې وې یار
نه جی ګډ مارننګ کنه شپې 11 بجې لکه په خپل هغه یو خوب شته نه او پته نشته دا څنګه نوکری هغه درې درې بجو پورې چې دغه په دفتر کې ناشتي خو د شپې د شپې او د ورځې درې بجو پورې موبایل هم بیا بندې او نو کوم خو بیا بدل کړي ولم مارکه خلک یو کنه موږ خو چا خبره په وو ته بجو باندې 400 دی ولا مردان ولا خلک دکې دوه علي او 65 بجې پاسې دوه علي ساره سروي واسو هغه او سره ورو سره وکنه يرور دا مېره موږ مزدوران یو غي افسران دي هغه افسران دي او وی مزدور او سبا یو نخره به استوي خو اني هو عاصم سرګوري پروگرام حامد سر نن و ګوري یقینو کې ګوري نه نه نن و ګوري خخ یاره نه و ګوري دې جګړه ونه کې خپل کې دې جګړه ونه کې نو ټول تاړي رضا ته مننه جی شکریا سلامات اند بختيار کو زه دوه ما چې موږ دلته سه هم کو یا سه هم یو because of سیمه تاس وختي د مشر صاحب وجه باندې ولې چې کله هم غي موږ یو سوچ کړی او فکر کړی نو هغه ټیم هم موږ ته ډېر بدل لګي غوسه شو په چړکو کورس ته بیا چې دې دغه موږ ډېر خو فیدبیک راځي هغه اصل کې موږ دومره نازول عادت کو کنه حالکه نه نیازبین نه نازول عادت کو چې دغه په وجه باندې موږ داسې وینو چې موږ په کیسه لو غوندي نخره ټکره اوم کو نه برداشت کی کنه خو مینوالو داسې ده چونکه مورنینګ شو چې څنګه موږ وی لاست سنډي باندې ما کړی و یوازې چونکه مینوونه نن مینه ته ما خپل ریکوست کو چې تاسو شو تاسو به کوي بیا ویل شي چې تاسو یو ځای دواړه د جاری وساتي نو د موږ خپل کې دومره خط تعلق الحمدلله دی یو فیم دی او نو غواړو چې موږ خپل کې جګړه وکړو او ان شاء الله کلام نه خرابي خدای دې او کی چې یله کتا جو ټینګ جګړه لراغښته اصل کې دای مار نه کیږي او مار نه کیږي مازه موږ کار نه کوي د خو به یو ټول ټول د خو نه گزاره وتاسم کوي گزاره وزم کوم ګوره وی په کور کې چلو خیم پراتی وی نغه ټنګيږي ډز ډز کیږي او هر کور کې چې دې چا خبر رو خويندو کې جګړې کیږي خزو خاوند کې کیږي مور او پلار تر منځ جګړې کیږي نو موږ به هم نس کې بداوړ وړ درغه کله چې راځي دې سرمینه زیاتی او خو مینه زوره وره ده کنه بس زوره وره ده نو بس زه بس او دا لایف پروگرام دې ګوره دې کې خبره بیا کټ کیږي نه چې ستې خلینو وته دا ادي ادي وا په شپو ور رسیدلی خو مینې داسې کوو چې ملمنو اړختځو تاسو خوښه ده جی بالکل جی مینوالو چونکه اتوار ورځ په دې کې مونږ کوشش کوو چې مونږ دواړو اړخونو ته بلکې درې وړو اړخونو ته پام ولرو پای کې دا چې اتوار په ورځ چونکه نارینه هم په کور کې چټۍ ورځي او خاص کر بیا دا وخت اغه دې لپاره مونږ داسې سنجیده شخصیت دې خپل د معاشري لپاره چې هغه سره کار کوي ای په برخ ډیر لوی کار پروت دی اغه نه علاوه مونږ د زنانو لپاره هم زنانه هم صدا سي یو شخصیت یو رول ماډل راولو ماشومان لپاره هم د فن په حواله باندې هم څه خبرو کو اولنې چې ځکه من مرا بلم تاسو په اجازه باندې مونږ د پښتونخوا د سیمې ډیر لوی نوم خاص کر بیا د ټي وي په حواله باندې مونږ استادانو حیثیت لري ځکه چې په اغه دور کې ایدا سه کار کړي دي چې تر دا دمه پورې لګیا دي اغه په ټي وي شیشه باندې اغه یې غشوي کار ته دا دمه پورې خلک لګیا دي سر تر سي اغه نه علاوه د وکالت د پېښې سره منسلک وابسته دي جي او د ډیر وخت نه اغه په هر ملک کې میشته دي خو تر دا دمه پورې دیزه کې خپل اړیکی چې کم دي ان دي ختم کړي او باقاعده هر ځل چې دلته څه قسمه د خیر خیګړې کار کیږي یا د پوهه په حواله کار کیږي دا مشرقه کې خامخا موجود دي او دوی په لندن کې میشته دي او الته کې هم د پښتو لپاره پښتنو لپاره ډیر زیات کار کوي ډیر خجی ډیر خو زاکر حسین اډوکیټ سپ ته ریکوست کوم چې موږ ډیر مشر استاد چې هغه راشي جی دا مو اوس په دپیر واه جی السلام علیکم یقینا چې وختیا تاسو وی چې دوی چې کوم هغه اونې کړلې وکنه دا غیغه مې وچې د تنن ورځې پوری ټول خوري په مختلفو چینلونو باندې هغه تاسو په مختلف رنگونو شکلونو کې ګوره نو خو کریډټ چې هغه هم تاسو ته زیولې چې دا اونې چې ده هم تاسو کړلې و مننه نن به واقع چې ډېر خګب لګی څنګه چې تاسو خبرو کې چې خیر خیګړې کارونه دا بکاري زموږ د مشرقي وشي او ډېر زیات وشول چې زموږ مشرقي ته زموږ د مشرقي وسیدونکو خلکو ته ډېر زیات ضرورت دی دا شانتي زموږ سره دی خیر خیګړې د ادارې دی یو انجیو سره منسلک ده جی صدر زمان او دا یو سوشل اکټیویست ده جی او موږ دې ته هر کلی کو دې سره موږ هغه کسان چې هغه همیشه زمونږ د معاشره د خلکو هغه اګنور کړی دي هغه له هغه حیثیت نه ملو شوی هغه مقام نه ملو شوی کم چې هغه له ملاوي دل پکاري نو دا خلکو هم جون دي حق ته پکاري چې هغه له ملو شي نو دا حکومت باندې وسر خبر کو خو اول بوله ویلکم ورکو جی صدر زمان اتفه
راغوارم خدای را توی داتاس دت داویرش دایو ساز بتاسو که گویی چی مرازی؟ آب ولی وای ولی نوش که مون پیر دل توارد نو سر بیاب با مسئله چی شگری؟ خیر بانی وی خبر ور سرام مشکل داده چی بختیار سب خرطه کم او خرطه کو سر ور داده که تر لدی او رو مون تو کو خیر لایسنس پیدا کرد داده تو لو پخته نو سر تر لدی دار چهار انسان سر تر لدی خرطه کو مخصوصی بگه و مینوالو داسی داد ننه سهار چی کم دیدن نور هم خسته کو او کم اس اندر چې ما د پروګرام په آغاز کې مینې د ډالۍ کا دا مزدار ټکی چې کوم دی دا لیک هم د دې تکړه هنرمند دی او دا وینا هم ډیره زیاته مقبوله شوې ده او وګوره دب دب زما اوف دینه ما کوم خوند غشتو دا یو افتر وان د ډیر زیات زبردست یقینا او مینوال دومره زیات غواړي په بیا بیا ټي وی شیشه باندې او دینه مخکم په خیبر شیشه بیا بیا راغله دي عرفان کمال ته خواس کوچی غراشي موږ سره ملګرتیا وکړي عرفان کمال دب دب زما داش کله مور دلو کنه زید سے تاسو ته کوتاسو ور دلی تاسو ته بغد ټول د کلی غرنګونه هغه د کلی خانی هغه بچایت هغه ارسبه کې جدید داس خسته طریقې سره جدي ماشاءالله خپل الفاظ سره ویلی دي نو خوان بکو دا به تنه خامه خور پروډوسر سره ته ما بیگا ویلو مینه زور ورده او دب دب دا به تزه خامه خا او چې هغه ته یاد می کنه نه انا ورسې ير دي او دماخلو جی بالکل دمو کی جی خوګو مینوال یو ځل بیا د مینا پاز او بختیار خټک سره تاسو ته وایو سره د خپل خوګو درنو ملمنو هر کله او هله کوچ تاسو بناسي پروګرام نه بخوند خره څنګه چې موږ سره خوګو خوګو ملمنو دي خسته درانه درانه او دا چې خوګي دي تاسو ده او ما شکر یې نه له ګزار مال پکیرو نه پکې مال دا څنګه سليماني چې درو دا حضرت سليمان دې سپور ستګ دې دا غزان غونې چې وروړي دا به سلمان وروړي او سليمان چې سليمان چې سلمان خو مينه وار څنګه چې موږ یې موږ سره ډېر معتبر مشر خو هیڅ څه خپل ډېر کایلې مجي تاسو دې نظر ډېر کایلې ما چې تاسو کوم خسته نظر لري په ادب باندې په هنر باندې ټول نه اول خو هر کلی جی او اغیر پستا ذاکر حسین جی بنیادی توګه د کوم علاقې سره تړاو لري زما تعلق خو جی د ملکن سره دی سر ملکن هغه چوی چې د ایشیا د ټول نه لوی بازار مسلسل چې چوک پکې نشته د بټخیلی اوسیدونکو خزی خا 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 او دغه مې وطن دی ټول پښتونخوا مې وطن دی خزی خا وکالت او ادب ټی وی جدا جدا پیشی ډیر جدا جدا پیشی دی د کې نور ډیر جدا سیزونه دي چې تاسو په نظر کې نه دي جی په دې کې سیاست په دې کې دا هر څه نو ورادغه کې را شامل کې وکالت تاسو د موسیقۍ لکه دا سه تعلق مې تاسو غوندې ملګرو سره ډیر زیات دي سرم کې نم پاسم جی نو ریفرنسز شکر دے ډیر دے ډیر دی خو هغه په انګریزي کې وی چې جیک اف آل ٹریڈز ماسٹر اف نن غنه جی ٹی وی ته مو څنګه حسو کو جی ٹی وی ز زما خپل داسې دغه نو زمونږ مختلف ملګری کاسی سے د خدای لري دور محمد کاسی چې په وخت کې د پاکستان ټلو ویژن پروګرام منیجر وو صدیق الله خټک سے مارکیټینګ افیسر او په دغه کې پی ٹی وی کې فاروق مومن زموږ یو بل ملګری او بیا ست پروډوسر او دغه صلاح الدین سے لالا پروډوسر صلاح الدین لالا دا زموږ ملګری شوکت خان جی مسعود شاه دا ټول زموږ گروپ فرمان الله جان سے دا زموږ گروپ نو به بهر یو ځای کې ناستو دغه زده یو سیاسي تنظیم صوبائی مشروم ما صوبائی جنرل سٹوڈنٹ لائف سٹوڈنٹ لائف اوکے جی نو اغه سیاسي تنظیم چې ډیموکراتیک سٹوڈنٹ فیڈریشن به اغه ته وي
ڈی ایس ایف سر داغه صوبائی سیکریٹری عمر یو درې سلور فنکشن شو نو غیل اتفاقا دا کسانم را لال صلاح الدین لالا راغه شوکت علی خانم راغه فاروق هم راغه نو دی زولی دم بیا زمون بل ملګری صدیق الله خټک چې ډیر تکړه او ډیر نو صدیق الله خټک هم راغه نو هغه هغه یو پروګرام کې زما دغه ولیدو سټیج زه سټیج سیکریټری عمر په ما پسې ونښتو چې یاره زه یو شو کوم صدیق الله خټک د نیلامګر نو هغه ځکه طارق عزیز شو چې په دې سټایل کوم ماته داسې سړی په کار دی چې هم یې څه بیکګراؤنډ دی دغه جنرل نالج هم په ادب پوهېږي دا ټول سیزونه نو چې مونږ په تا صلاح کړې ده بیا زه ما به وکالت کوم نو ورور مې دلته خدای دې وبخښي هغه زما سینیئر هم و نو هغه ته بیا دی پسې راغلل چې مونږ دغه کوو لکه دې بوزو هغه یاره وکالت هغې ورته وایي چې یاره د دې ریکارډنګ به مونږ د چوټۍ په ورځ کوو او ریهرسل به نه وي ښه جی ښه نو بس وایي چې بس هغه راغله بیا اجازت راکړو دغسې راغلم او دغه شانه مې آغاز وکړلو دغه مې آغاز وکړي لومبنه د دې پروګرام په پاکستان ټلو سرکاري ټلویزیون نه بینګ انکر پرسن د کوربه په حیثیت باندې راتک بیا فیم او چونکی د تاسو خلکو خوش قسمتي دا و چې یو چینل واحد بالکل یو چینل دګ اس شک نشته یو خبر درته وکم دا د ای وی ټی خبروم خدمات کوي ټول په خپل خپل ځای خدمت کوي خو پاکستان ټلویزیون چې دا بالکل انسټیټیوشن وو بالکل د ګو شک مشته دي دی یو خدای چې کم ټریننګ دا غي وکنه هغه چې کم تربیته هغه تربیته علی شان ټیک ته جنا هغه وخت کې خو ډیر زیات لکه کوډډ سیزونو چې د کوډ دنه بدا دا سیزونه کې او دغه وکي ټیک ته مونږ ته نه تر دې پوزو هغه سیزونو ته حیران يم چې ایون پر ریکارډینګ کې به یو خبر مونږ ته کېده چې ته په یو سیز باندې خبره کې او په شک کې شوې د ټکی په بار کې په شک کې پرې ده هغه خبره ده سره بالکل بل څه شروع واځي کې پرې هغه بیسکس چې دی هغه دا غږ نه زده کیږي بالکل هغه شخت دی نه بشک جوړلی نو حقیقت دی چې ای وی ټی چینل نور هم ماشاءالله پښتانه اړوان دی بوتل پښتانه دنیا ته خودل چې پښتانه سي خو هغه کوم بیسکس دی جوړلی چې دی هغه زموږ سرکاري چینل دغه نه موږ سو غوم موږ ته شاړولې د کې شک نشته جی سدرا بيبي موږ سره ناس ده بختيار سره په وختیم غزه کرو کو چې درې مخلوق یعنی هغه کسان چې هغه په معاشره کې عزت مقام ډیر په مشکله ملاوي بلکې اړو ملاوي غي پہچان یې سره اول زو بیا بل او بیا بل ډیر په سپک نظر باندې وته کتل کیږي سر خبره هم خپل انشاد غنه لیکي جی او تاسو بیا د هغه د حقوق د پاره لګیاي جنگ کوي فایټ کوي هلي ځلې کوي نو ځان چې ول لګو خپل د ادارې انټرو ورکر ا زمونږ اداره د هندارا په نوم باندې او هندارا لګوندې کې یو ما د پاره یا ما چې دا نوم سلیکټ کول ریزن دا و چې آینه خودل سوسایټی ته دی خلکو تم او هغه چې کم خلک دی چې دی ته بس پک نظر ګوري اغه تم هندارا چې کم مین مقصد او هغه سٹارټ مونږ د خواجه سرا کمیونټی چې سمرم دا بالکل خاص کر پښتونخوا کې او بیا مونږ رورو ان شاء الله نور اراده لرو چې مخکې وزو ان شاء الله خو زمونږ دا دی چې دلته چې سمرم چې دی سره زیاتې کیږي خاص کر دین هغه کرکا نفرت دی ته سپک قتل دا سیس مونږ د سوسایټی نه بالکل ختمول غواړو دی سره چې تاسو کې نه دی سره چې تاسو خبرې اترې کوي تاسو یقینو کوي دومره معصوم خلک دی دومره مینا نا خلک دی زاری کی قربانی کی لکه هغه اردو کې دی کنه صد کې واری ہونا هغه لټرلی دا سه کیږي لکه ډیر زیات عزت کولو بل مونږ د خپل پدی معاشره کې داو قتل شي دیتا بس یو حد پورې یو لیمټ پورې ساتلی چې بھئی دی زمونږ انټرټینرز دي دینه مخ کې دی نه سکول شي نه دینه مخ کې دی تلی شي او عمدغه وجہ دا بلکې دا سه سنگینګ او ډانسینګ په وجہ باندې مونږ دی یو بالکل هغه چار دیواری کې بند کړل غنی دی مونږ نارمل چې کم خلک دی مونږ نه ډیر زیات ټالنټډ دی تعلیم سره انتهایی شوق خامخ کې راتلو شوق هر سیز از د کولو شوق ډیر زیات دی کې خو دا زمونږه بدقسمتی ده چې مونږه د الله پاک پیدا کړ مخلوق ته ډیر زیات پسپک نظر ګورو بیا مونږه په دې باندې ریسرچ شروع کوو مونږ چې دې فیلډ ته راځون دا ډیر زیات یو کنټروورشل دی او ډیر زیات ګران دی سدره تاسو خبره کوي خو دې فیلډ ته تاسو توجه څنګه رااله لکه دا خبره بالکل ٹھیک ده بختیار صاحب که تاسو ته یاد دي د 2016 اگست نه سپتمبر منځ کې یو پیښور کې انسیډنٹ شوی علیشا
چاغه چاغ پل نوم ادنانو اغه ډیت شوی په ال ار ایچ کې او ال ار ایچ کې چې سمنم ډاکټرز او نرسز نو اغه لنه میل وارد کې ځای ورکول نه فیمیل کې او ډیر زیات دا وری خجی دا خبره دا تاسو خو به نوټس کې ودا خبره علم کې مو راغلی یو جی سر اغه کې چې کنټرولو کې زیات مونږ د پاره دغه زړه غسول والا خبره غا دا و چې ډاکټرز چې زمونږ سوسایټی ډیر هایلی ایجوکیټډ خلک منل کیږي اغه هغه وخت اغه نه صرف هیومیلیټ کول اغه پسې خنداګانې کولې بلکې اغه ته ادام ویل چې مخکې تاسو مونږ ته ګډاو کې بیا به مونږ تاسو علاج کوو په دې کې اغه چې کم ترانسو اغه بهوشي کې لاړو بیا دې څومره چې کمیونټي وادي پیسې جمع کړې دي اغه د پاره یو پرایوټ روم واغستو او بیا دا ډیسیژن نه کېدو تاسو سوچوکې چې دا میل وارد کې واچو کې دا فیمیل وارد کې واچو او ڈیو ٹو ڈیر زیاد چاہا بلڈ ڈیر زیاد لارو اگر پا وجہ اگر ڈیتو شو یو دی علیشہ ڈیت پا وجہ زمونگا زما خاص کر زما جون کی او ریولوشن رالو چھے بھائی ولے دی خپل پا خواخی ندی پیدا دی زمونگا پا وجہ داستی اللہ پاک پیدا کرے مخلوق تا مونگا سو کیو چھے ور تس پک نظری کہو نمونگا اس حق نشتا او ٹک دکا دیلا یو تاسو دیتا پس پک نظر گورے میں خزے گنے میں سڑی گنے ایٹ لیسٹ انسانان خو گنے اگر خو انسانان دی بس دے علیشا دے مرک سر اچھے کم دے ما پا دے اڑا ما دے کار کول شروع کو ریسرچ میں کول شروع کو بختیار صاحب دیر افسوس را تالاو شو چی کلا ما دا سیز نوٹیس کرو ما خل کو نم تپوسو کو چی زمونگا سمنام اسلامیک سکولرز دی سمرا چی زمونگا مولانا صاحبان دی دی بارے کی خبر کولو ما دے دیر محتاط تی دی با کلم ٹرانسجنڈر بارا کی خبر ہے نکی کلا ہیڈز بارا کی یا اسلامک چکم دی دی پارا ورڈ استعمالی کی مخنط آگی دی بارا کی دی خبر ہے نکی نا پا خودبا کی بات لکھا دا سڑو پا حقوق ماندے دا خزو پا فرائز ماندے دیر خبر ہے کئی خو پا دے اڑا دی کلا سا خبر ہے ندا کرے دیر چکم آوردن کی باہر چکم ما آوری بلکی تاسو دل تازو تاسو انتا پوست کم تاسو کی چا تا پتا وا چی دے رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم یا زوجا محترما وا ام سلاما دا اغی یو ملگر ہو اغا اغی نم مالوس نرازی خو اغا ٹرانسجنڈر وا اغا با اغی مجلس تراتلا اغی حجرے تبراتلا در رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کل اغا نوا منے کرے دراتلونا خواہ یو بل چی کما واقعہ دا اہم اغا دادے چی یو زل پا دی سنگنگ اور ڈانسنگ کے دی یو ٹرانسجنڈر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم مخی تراوستو اغی پلاسون اخ پو مانے ہنا لگے دلے وا رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی تپوس کو نوی چی جی اسلام کے سنگنگ اور ڈانسنگ منہ دے او دادا کار کئی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مویل چی زہ ہر اغا انسان دا کم مرگ نشم مرکولے یا I cannot kill anyone چی کم دا اللہ پاک عبادت کئی چی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم دی دا سپک نظری ندہ کرے دی دا زان اللہ رکڑی ندی مونگ تاسو مونگ سو کیو چی دی دا سپک نظری کو صحیح بے دا دی ہیلتھ ایشوز دا دی سیکیورٹی ایشوز دیر زیاد تکلیف دا جوان دے دا دی سر دیر زیاد نو بس زکا مونگ پا دی مانے کار شورو کو تاسو ډیره مزدار خبره کوي په دې باندې وړاندې خبرې کوو خو لاست ټایم پروګرام کې په تیر هفته باندې موږ سره اتوار په ورځ باندې امروز کیس سے مل موجی تاسو یې پیژنې موږ اکثر وایو کنه چې اوس موږ خپل دما نو دما هغه ستې کیږي نه کنه دما خلک کوي کوي بالکل زه کوم خو ځکه نه سوي دما کوي لوګو دما کوي دما کوي ګرانو منوالي او زل بیا د مې نه پستا سټولو کتون کو توایم هر کله او هله کوم چې ناس په زمو د خبرونې نه بخوند خلېږي او اوې خاغل او اصل کې زه دې اړخته ما وټ چې جادو دې کله یو خواغې ما وټ دې اړخته دې اصل کې کنه اصل کې سدرا زمان سره خبره دومره سنجیده شو چې ما دغه ته وایي چې لوګونه واپس خپل ژوند لخت راول راشي بالکل جی او د جون خبره تاسو کو نو عرفان کمال موږ سره ناشته او عرفان کمال نو پختنی حکومت اوریدل دی چې وی دی د وګوره دب دب زما دومره ماشاءالله سوشل میډیا باندې داس دومره مشهور شو چې بیا دې سدس یو وړکو غوندې مسه هم شو دلته کې پیسې وګټلې نو چرته د شینو ما خبره پیسې څه شوې دا ډیر مینه دا یقینو کوي مشر ناشته خو درې سیزونه داسې دي چې هغه خمل ډیر زیات ګران شي کنه عزت لکه یا اکدم شهرت یا اکدم دولت یا اکدم نشه
نو دي شهرت هغه نشم شو شهرتم شو دولتم شو نو شړې داس شو چې موبایل بند کړو چې فون مزو کو هله کاواز غیب شو داسې کیسه وای عرفان کماله دا خو زه تاسو ډیر مننه کوم او د خیبر ټی وی سره زما تاسو یقینو کې خپل محبت دومره ډیر دی چې د نوی رنگ د هغه پروګرام نه پس بختیار سي جی ما با هارډلی دوا یادري فنکشنز کړی او زه بیا بیمار شوم او نن زه ډیر خوشاله پدې باندې چې زه د خپل مینوالو د ډیر محبتونو شکریا خو زه نه په ټلیفون ادا کولی شم نه په فیسبوک په لاره باندې ادا کولی شم ما وی مې چې ما خو په دونه خو چې زه خیبر ټی وی ته لړ شم او خپل مینوالو د ډیر محبتونو شکریا په دې شیشه باندې ادا کوم ماشاءالله کتون کو مینه ډیر زکه چې تاسو یقینو کې او څنګه بختیار سه بوي واقع ده دا سيزونه برداشت کول ما سره دی په فون باندې زما تاسو کړه رومانه دا تاسو مګ عرفان وي ته بیمار شوي سه حادثه شوي دا کنه تاسو سره سلوید زړه لراغلی دا نو مو ته زموږ د سر کې خدای لوي سنشته او نو خدای راولي لوي خو بس یو پروگرام کې ناستو او پاره کې یکدم لکه نظرم داسې اوسیز دي دا میسج نن ورکول غواړم او ډیر په ادب سره ډیر په معذرت سره چې زمونږ دا ګل ګل فنکاران چې په فنکاران دي هر شوبې سره چي دي صحیح چاته جدي ک پلیئرز دي یا آرټیستان دي پرفارمنس ورکې نو ماشاءالله ویل زویم دا ډیر خدي چې آرټیست ته سړی وای بجای د دینه چې لکه ستا نظر پیدا سی ولګي چې هغه بالکل موي وای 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 نو غرزه ها هغه د مشره تاسو یقینو کې چې زه بالکل هنګ شو ما او تاسو مات ډاکټر ما لس ورځې خبرې نه دي او نیم پروګرام تاسو وکړو او چې بیا دوباره کې نه سي نو आवाज غیب نو جی او الان کې خوراک څاک هم بمنس کې نو کړی نه مې وکړي الان کې مونږ دیسی غونه ټوټکا په دې دغه کې مشهور ده چې رانجه دی ور کوي आवाज غیب بوله سندور مې یادې سندور دام ډیر ضروري خبره جی دام لګو دې وضاحت کول پکار دي چې مطلب سونه لکه د خپل صحت خیال په خپل ساتل پکار دي سونه زمون مرګری سندرغاړي دي آرټیستان دي خو تاسو لکه دغه ټیم کې څه خوړل اسکلې نو نه جی نه اسم نو او یک دم زما आवाज بس کیناست بیا ډاکټر رامیلس رزي خبرې بند کړې مختار صاحب دې ټولو فون سکړو او بیا دا الله د غاړي نه او بلکې زتلو ما زما چې د کال د دولس ما شروع کړې نو ډاکټر سما دوی چې د دې هو فیزیوتراپی کیږي د دې आवाज هم دا چې تاسو سپیشلی فنکارانو سره دا مسله وی چې څوک داسې لوټ خبرې کوي یا سنگینګ کوي یا انکرینګ کوي یا اکټینګ ډایلوګ ډیلیوري هغه کسانو ته دا پرابلم ډیر زیات کیږي دا کوم ډاکټر ما ته مو چې زمبیا وسته دا هغه حیتابات سره کتانې چې شي ته پیژني دا ډیر خو خپل ګرم دي نو دا چې دین وی دا غي وی تاسو چې خبرم کینو سلو आवाज سره کوي چې تاسو دا رغه چې دی او کل سیدا دې مرې کې پټي دي خپلې ما ته ډاکټر دا ویلی چې دا ستړي شي کنه ډیر زیاتې ټایرډ شي پروګرامونو سره یا چونکی سنگینګ چې کېږي نو دا ټول وجود ډیر زیات ګرم او دا موسم یخ ته نو چې یخ هوا راځي نو غي سرم دا ایفیکټ کوي د دې هم ډیر خیال ساتي چې لکه ماسک باشه ودا که صفه خبره دا د وخت چې دوی دا وکړي ستړي شوی وي ستړي شوی وي د مې غوښته نه او یقینا نو بل مونږ مینوال لا پښتانه اوریدون کې دا سي کنه بالکل چې دای فنکار کله یو پروګرام ته روبلی نو الی پرې دې چې سمې زه ته ورسېږي خې ته خې و اسی کنه واقعي تر سار بانګونو پورې غګي نو بیا معاشر په فنکار پسې لګي خدا سوک نه وي چې یار د دې خلکو ورته په ځان باندې پیریان کینه ولې تر سار پورې غډي زه دغه پر سټیج باندې چې ناستې دا خو ګرم دي خدا الله نه چې پر غزه را کوس کړی دا دې ته مو څه مقام ورکو مې عرفان له خو نه د پکار د خو پلار د پښتو موسیقي د یو انداز مالک او د دوه لټ سیف چونو هغه خو لکه مونږ واړو چې د مامونه د کیسې نه فضل ربی استاد خبر کړی او بیا دا و چې داسې د فوک داسې اندازونه چې په هغه تنقیدونه ډیرو شو خدا و چې د فوک داسې اندازونه هغه ژوندۍ ساتلی فوک ډیر زورور شی دی خو هغه زورور موسیقي چې کوم هغه څو کسانو چې هغه ژوندۍ ساتلی فضل ربی استاد پاغي کې او زما یقین دی چې دی به بالکل دا اغا غا په مونږ باندې احسان دی د فضل ربی استاد زکه چې مونږ ته زمونږ موسیقي مرګ ته نه د پرېښې هغه ژوندۍ ساتلې نو دا غا اولاد هم مونږ خغواړو او دا خو د اروا خا دی روح دی خا دی امين په ګوره رڼا امين خدا د چې
دغه سیزونه پکې راځي زه به عرفان ته دا ووایم دا پکې مختلف زما د ډېرو ملګرو سره دغسې کیسې راغلي خو د دې دا مطلب نه دی چې دې کې څه نفسیاتي مسلې هم راشي ورسره ورسره او هغه نفسیاتي کیسې چې کمې دي نو هغه سړی بیا داسې کی لکه چې سړی چړا شو نو دغه سیزونو ته به ځان نیسو او که خیرې لاره به خپله غاندی صاحب وي چې هېڅکله به خطا نه کړي زما د نظر لاره موسم دې د رنګونو په سینګار کې نه ودرېږي نو هر قسمه داسې دغه چې راشي د نظر لارم خطا نشي ډېر ښه دي ډېر ښه سره دا دومره وابستګي تاسو ځکه چې زه اکثر کم محفل کې تاسو سره ډېر کمې موقع ملو شوي دي خو چې کله په دې فوک باندې خبره شي یا د شاعرۍ په اصنافو باندې خبره شي یا د اتلانو باندې د موسیقۍ په حواله خبره شي دا دومره زیات تاسو سره علم په دې مت کې دا څه وجه ده دا د وکالت کتابونو کې تاسو دا خبرې ذکرې وې چې علم خو ورته خیر نه شو ویلې خو دا څه ده چې د دغه سیزونو په باره کې قدرتي خبر او دا یو خبره زه درته بختیار صاحب وکړم سر چې کم ښه وکیلي هغه تاسو په دې نور انټرنیشنل خو پرېږدی په دې دغه کې چې هم وګورئ پاکستان کې سر نو دا هغه به د ادب سره د موسیقۍ سره د دې سیزونو سره خامخا تعلق وي ما مشر ورته وویل چې ته ښه وکیل نه نو خفه شو رانه که نه ځي هغه ځکه چې هغه ادب سره بیخي شو نه هغه ضروري هم نه ده خو دا ده چې ما لیدلی دي هسې ځکه چې اصل کې وکالت یو خو قانون کتل دي سر او بیا د قانون په باره کې خپل کیس وړاندې کول چې دي که نه دا د سمرایز کول یا دا کمپریهنشن دا د ادب سهارا غواړي صحیح دا د موسیقۍ هغه کمپوزیشنز غواړي دا ځان له کمپوزیشن وکالت هم یو کمپوزیشن نو هغه قدرتي خبره دا لږ د یو بل سره زیات تړون خوري او اوس په داسې وکړو چې عرفان کمال کومری صحیح وي اجازه درکوي که نه نو موږ به درنه بیا زه به درنه دوی خو اورېدلی دي ما په ګاډي کې واورېدل خو زه غواړم چې داسې لایو یې تا نه واورم وګوره دبدب زما دا چاربیته ده که نه او ټیکهدار بابا چاربیته ده خ ماشاءالله بس دا جی خصوصی داره او انټرستینګ خبره دا ده چې زاکر صاحب دا نه دا اورېدلی او دا او دا ما هم نه اورېدلی دا ما چې دی دا اوس یو افتر وان دی اورېدلم زبردست هغه مې اورېدلی و مینه زورور دا مې نه اورېدلی مینه خو زورور ده تاسو څومره اورېدل کنه هغه مینه زورور ده کلام کلام تاسو کنه مینه زورور ده تاسو دا سنډې شو کتلې و نو دا په دې بیا غل پستی کنه خو فرق قسم دا شنو مینه شو مې کتلې او بل شنو مینه شو مې کتلې ورا څنګه مو خاندې ته ډک ډک خپل راته خان دي دا زما ګورونه دي په دوبۍ کې ناست دي او دا غي ډېره زیاته خوښه ده او مشر لالا او کشر لالا دا دا غوي نیک نه مون نه مون دي نو دا غوي ته ډاله ده جی سوې خدا را باب تکو دا بر باب تکو خیر دوبۍ کې دوی ته او خامخا خام خا او تاسو ډېر ښه انداز دي کاری چې ځواني لاړه بوډا شوما او نرم خوراک صخرا باندې اولګي ونو ځان باندې چې ډېره خواري وکما یخ کل شم خو وخت را باندې اولګي دل کی زی سلم غلامان دی سلا سنا پس لاری زی سل پکی رہ باری اگورا دب دب زما سلمی پار دل کی زی سلم غلامان دی سلا سنا پس لاری زی سل پکی رہ باری
سلمي محلونا دي سلمي برجلونا دي سلفا کی ڈالونا سلپ او زان دی کٹارے دی د غضب زما او گور دب دبی انوک سل دی جلاتیان پکی سل دی دروانچان پکی سل دی نوکران سل می لگی دلی خنجرونا پور بلکی زی سل می پار دل کی انوک سل دی سہیل زما سل گڑی چیل زما سل پڑی سیلے سلمی کی جاوی دسلس پر گورا تداری زی سل پکیرے بارے او گورا دب دب زما سلمی پار دل کی زی سلمی غلامان دی سل سنا پسل لاری زی سل پکیرے بارے سلمی شجری دی سل کتابا دن سب زما او گور دب دبی انوک سلمی سفر کوی سلمی ناظر کوی سل زمیدار کوی سلمی پکل بو پسی جام بڑے پغو بلکی زی سلمی پار دلکی سلمی معشومانی زی سلپا کی زوانانی زی سلمی بوڑے گانی سلمی مخ کی رستو سلقا مخلی سلو خیاری زی سلپا کی رہ باری او گورا دب دب زما سلمی پار در کی زی سلمی غلامان دی سل سنا پس لاری زی سلپا کی رہ باری انوک سل دا شرافت پکی سل دا شرارت پکی سل دا حفاظت پکی سل پکی دا روم دی سل دا ترکو دا عرب زما او گور دب دبی انوک سل دی دورانے پکی سل دی جرمنے پکی سل کبھی خانے پکی سل اشرفیت نجل بیت یو غزل کی زی سلم پار دل کی انوک سل دا باغی چو سرا سلم دا مور چو سرا سل دا تما چو سرا سل دے ٹیکا دارا پجازن کی بمباری زی سل پکیر باری گورا دب دب زما سلمی پار دل کی زی سلمی غلامان دی سل سنا پسل لاری زی سل پکیر باری سلمی غلامان دی سل سنا پسل لاری زی سل پکیر باری سلمی غلامان دی سل سنا پسل لاری زی سل پکیر باری بیرته هر کله یقینو کوي
اغه نارینا چې اتوار په ورځ باندې کزلخی او کبدی په کورونو کې اوس دې ټیم کې ناشتي نو بیا ته کور ودانې بیا دا ګلی کوي کنه چې تاسو خو غره وخت تر سره ډوینه نو اډیر مړاوی داسې کپ چای مخ ته ایخي خو دې دې چارويته نه پسته به یقینا ای پښون نموسکار او تاسو خیال اونکو زاکر صاحب چې کم دینو تاسو پوی نشو دمر خندا او مزدار یو ژوند تاسو په دې مخ باندې را سرګند شو کنه سو وای جی دی حوالے سرا یو خدا د چې فوک انفرادی او اجتماعی هم ټولنیز او هم د سړي شخصي ژوند سره ډېر زیات نږدې تعلق لري زبردست فوک اصل کې کیسه ده د معاشره د ژوند هر فوک چې تاسو راواله زه اکثر ما یو دغه یغه ورځ هم یو ځای کې غالبا تاسو مو محفل کې جی چې تاسو د پښتو فوک د هرې ژبې فوک ډېر خوږ فوکي مونږ په د هېچا په ژبه خپله ژبه نه وردرنو خو ظاهره ده زموږ ژبه په مونږ ګرانه ده خو د پښتو د فوک د سندرې دا سر نه دی دا تاسو راوالی نو اوس مونږ په هایکو په دې سیزونو باندې لګیا یو دغه کوو معلومات کوو تحقیق کوو ما پسې ځي په مکیزونو یاره اجرے لبل دی وڑی دا ہائی کو دا ہائی کو دا اس کو من پنجاب پانی سن فدے کنا ہائی کو پاگے باند لی گیا جار جار لا لیا مڑ بشے لا لیا دا اس دا غیر لگ مختلف شکے زما انا نیم چا درو ہوئی دی درو ہوئی دی نو دے کے دا پختو رو گئے یو مصر دا ٹپے رو گئے یو مصر رزے کڑے دا خو پدا سے طریقہ نو بار الفوک سڑے او بیا ٹیکدار سے او د اغا چاربېتی ټیک ته جی او چاربېتا اغا سیز دی چې زمونږ غره ډېر تاریخ د ټپې او چاربېتې نمون ته پښتانه اغا بدبخت خلک دی چې د دې لیکلې تاریخ نشته دې ته چې څومره تاریخ را رسیدلې د جغرافیا په خپل جغرافیا پوه شوې دی په خپل تاریخ نو دا چرته د ټپو او د چاربېتو نه پوه شوې عام دي لیک په مت کې نه دی راغلی را رسیدلې کنه چې خوجرو کې په مجلس کې اوسې نه در سره روان دي کنه نه زنان ګور اوس ټپه ده کنه دا به اوږدې شي دا خبره خو د ټپې شاعر بنیادی طور خزه ده بالکل ټیک ټیک دا د خزو شاعری ده ټیک ټیک دا په کورونو کې نه بالکل دا تکړه خلک دي او سیدرا بی بی ناسته ده ور سره مونږ د انسان په توګه هغه خلکو ته هم نظر کوو چې قدرت داسې پیدا کړي د هغې په وس کې نه وو هغه څیزونه نه خو مونږ کاش چې مونږ دغه د انسانیت هغه معراج او هغه ځایونو ته ورسو لکه سیدرا بی بی د حضور صلی الله علیه وسلم حوالې ورکړې مختلفې حوالې ورکړې چې د هغې هم انسان ته لکه هغې هم یو داسې درس ورکړی چې دا الله پیدا کړي دي خدای پیدا کړي د خدای د پیدا وخت له ته مونږ هېڅ حق نه لرو چې هغې ته سپک وګورو نو زنانه خاص کر بیا دی دا شاعري کړې او دا تاریخ نو دا چاربېته چې وه بیا دا وه چې زه درته یو خبر وکړم د سلو واله دغه بیبلونین یو بیبلونین سیولایزیشن کې د سلو په نوم باندې چې کم سیزونه دي کنه سلسل سیزونه شمارل ټیکدار بابا ګوره څومره دا د روم والې دا د هر ځای والې او ترکو د هر ځای والې چې ورکړي نو دا څومره عجیبه غوندې دغه دی نو هغې ته به نه خوشحالېږي مونږ چې په دې پروګرام کې هم یو حسن نن کړي ده ځکه چې د پښتو ډېر داسې ټکي تاسو سره مونږ ډېر سرونه وخوځول خو په ډېرو خبرو باندې نه پوهېدو نه پوهېږو که نه چې او سیدرا بی بی تاسو خو هم په نه یې پوه شوي که نه چې همداسې ده مونږ چې دې کې داسې یو برخه ریکارډ کړي ده مونږ سره د مونږ د صوابۍ د سیمې ډېر تکړه لیکوال شاعر اغوی سه پختو ټکی پختری دی موږ په دې خیبر چینل کې تاسو اجازه یې هغه موږ پیکیج پوښتنه ټیک ته مینوال دا پیکیج موږ بیا راځو چې بیا راځو علیکم ګرانو غتونکو زه ما صاحب جان اندلیب او پروګرام دی د خیبر سحر څنګه تاسو ته بختیار هټک صاحب وې هم هغه پروګرام دی په دې پروګرام کې د پیښور ای وی ټی چینل کې د نمون دلته کې حاضر یو
او پروگرام دے مخک ملګری دی غی نه بته پوسنه کو دلته د پښتو ژبه بلا شی پروگرامونه کیږي بلا ډرامه بلا لایو پروگرامونه بلا ریکارډینګ تاسو ته خولې شي د خیبر په شیشه باندې مونږ پکې یو نن داسې پروگرام کو چې ځنه د پښتو ټکی یا د پښتو لفظونه داسې دي چې هغه عام دي زمونږ رښتی دي زمونږ عامې خبرې دي او زمونږ ډیرو پښتنو له نور دي نو کوشش کو په هغه باندې هغه پروگرام په مخکې بوزو مخکې ملګری ناستي هغه سره به ملاویږو راځئ چې ځو گرانو کتونکو دا وخت زه د پیښور ای بی ټی چینل د پیښور سنټر کې دن ولاړ یو او د پیښور سنټر مشر مشتاق اورزی صاحب دن ناسته ورسره ملګری دي دن نزو ګورو دینه سو ته پوښتنه کوو به نور ملګرو به بیا ګرځو راځي موږ سره بس راځو دلته کې تاسو سره د پښتو ژبې سو ته پوښتنه کوو واړو واړو اسانه خبرې کوو مور رور ته دي پښتو کې سوې د مور رور ته ماماوي او د ماما جمع سره دي ماما غان او د پلار ورته سوي دي تر د تر جما سره دي ترنا اپرين اپرين او د خور جما سره دي خوريان مون لا خوريان يا خويند د خذ کی جي خاون مړ شي نو خذ شي کون شي او د مور چې زوي مړ شي نو مور شي نو دا غشي دا بوره شي بور در باندې بوره شي اپرين اپرين وګوري خور پرونو باندې شي ایرو ولله دا خو لفظ ما ذهن کې اوس نه راځي خوار شي بي نه جی خال می د کونډې په مخ ولې د جونه دی رواري شي چې نګ دیش نه خالونه ما په زندګۍ کې لومبي دل باندې لفظ بوره دا خجی دا دې سبزو رواري شي جی خور خندې پر د مونږ په عامه اصطلاح کې استعمالېږي رواري شي رواره خندې په وی رواري شي دا کورسای او مورسای چې لکه ولټا غوګ مګو په د مو د ولټټ کې وسر چې سره دي هغه وسر استعمالو چې دي سره سره دي دا چې ټکی شته دي چې هغه توای نو هغه اپ کسي بیا وای بیا بل بل سو سره نشي ویلې لکه څنګه جی زمونږ په پښتو کې و د غره روان دي چې غواګانې نو ماګانې او نو چې کوم شي سره دلته میم لګېدلې هغه سره هغه بیا سمې نه خوري او جی تاسو وګورئ راځي او لکه میګي نو میګي سره بیا میګي لکه ماشه میګي ماغان خو نه راځي او نو چې کوم دې کې دلته میم اصل کې دا لفظ چې کوم دې نو دا ادبي دغه نه دی خجی دا موږ هغه روایت او هغه دغه غونډه کړي اون پروگرام په مخ کې باندې بوزو په امید خان سے موږ سره ناشته زموږ ډیر محترم مشر موږ ډیره مننه کوو او دلته کې په دفتر کې موږ سره ملاو شو نو السلام علیکم جی په امید خان څنګه یې الحمدلله د ترخه دي ته جی په پښتو کې سوې یره موږ خو د چاچی وایو چاچی خو جی اردو ده پښتو کې بس موږ هم دغه مشرانو خو نو مس بیا مشرانو نه غلطي شوې ده زه به ګناه ما پروګرام دې د خیبر سحر او پاغي کې مونږ دلته کې رالو پروډوسر روم ته دلته کې مونږ سره پروډوسران صاحبان ناشتي او رومبي سیمه تاسو کو تاسو نوم یې صاحب ریحان نه جی ریحان ریحان نیازی صاحب د ترخه دې د پښتو کې سوې دي ترخه دې ته آی تھنک ترور وای نه ترور دې ها او ترور د پلار خور ته وای کوم ته چې مونږ په پوو اغه ته ترور وای کنه اردو کې ته پوپی وای ما دینه ته پوسو کو دی الته کوم ته پوسو نو کړل د ترخه دي د سوي پښتو کې دي پښتو کې وته چاچی وای زما په خیال چاچی دي اردو کې وای پښتو کې وته سوي پښتو کې وته پښتو کې خو ته زما په خیال چاچی وای ګونی نه ترخه زما ته ویلې شي دینه پښتنه وګړې دي د ترخه دي ته پښتو کې سوي او چاچی ورته وای جی زما په خیال خای ناصر خان څنګه یې خای بلا تفسیری په ټلویزیون باندې تاسو ګورم بلا پروګرامونه ګورم الله مروغ لره الله عمرونه دراس کړي دي جيبي خدمت کوي زکه دا جو بشتره جي ځان له داسې خلک پیدا کړي دي داسې چنلي پیدا کړي دي داسې پروډوسرانه پیدا کړي دي ترخه دي تاسو وایي پښتو کې د ترخه دي ته خو بز تاسو ته مخه دا اچانک د زهني امتحان تاسو اخلي د خلکو کنه چې پریپریشن نه یو دغه خبره ال دادې چې د ترکو ورودانی مرته ویل شي او یو حساب سره کتا سو ګورین د مور هیڅ لري نو مور به مرته ویل شي نه دي مور خو پله مور مور خوش دې مونږ څخه او د تر خو زما مشته دی لګا لکه دوی خو چا چی خو تاسو یې اخو ریجیکټ کو تاسو چې دا تر لور ته سوي د تر لور او د تر خزه ته تر خزه ملي شي ماما څه ته وي د مور ورته ماما وي د ماما جما سره جی ماما ګان او د تر جما سره ترونه اپرین اپرین ناصر خان السلام علیکم ودا خو سب جان عثمان زید سیب دے سیبا السلام علیکم سنگا لی خیئی ٹک ٹاک یہ
مون خو ملګرو سره وګرځیدو دای سره مخبر وکړي واړو واړو ته پوسونه دینو کړل تاسو نو ما یو تاسو کوو زه خو تاسو ډیر پینې مسر تاسو ډیر ګراند ډیوټي کوي په ایوی ټی چینل کې د ترخه دي څه وایي پښتو ترخه ز ته شم خو د چاچی وایي چاچی خو ته اردو کې وایي نو مون وته ترور وایو جنو ترور خو د بلار خور ته وایي په پوچ کې وایي اردو کې ته پپو وایي مون وته ترور وته خاله وایي خاله ماسی ته وایي د مور خور ته وایي خزي ها نو سو وایي جنو د تاسو رشتي دي نو مون خو ته چاچی وایي جنو په کورونو کې دي د اخلي پخلي یو ځای مختص کړی وي پاره کې اخلي پخلي کې پښتو کې ته وایي نو یاره زما ځین ته خو نه راځي چې ته سوی بخانه نه وایي پنګری دی کوته ته وایي کیچن وته زیاتر وایي کیچن وته وایي پښتو کې وته وایي تر بور دغه ته باورچی خانه وته وایي باورچی خانه اردو شو دی پښتو کې وته وایي یاره سوې مونږ سوې منډا وته وایي سر ها منډا وته وایي وایي وته اوریدلم دې او چې ډیر کم دی ډیر کم او چې اوریدلم دې کې دی ډیر کم به اوریدل خو منډا وته وایي چې استاد خبر ټیک دا هم غټ دی وچه ده اوس دا کوم دی ها جی دیکھ جی زمنګم له قصور ده کنه جی زمون قصور دار جی شه منګه چکل پختو وای رمون د پختو سره انصاف نکو من خو هغه ټیک نه وایو کنه جی کم زمون استاد جون سره تړلې دي اوس کو کرشتاره باندې نو دا منډو بم تاسو اغه زړی خزی ته وی چې دوغه خیدل تپاتی باخي ختمه کنه جی یعنی نو بی بی ته وغه چې دا منډو ست وی دا 10 دا ته شوی نو خبردار جی چې موږ دا الفاظ د استعمالو کو کدی ته شروع کو او د سکرین په دلاره د لیک دلاره د لوست دلاره نو دا بلک عام شي نو زموږ باندې سپیدار چې دا اوس څنګه تاسو منډو یاد کې ډیر چات سیزن دی یعنی په کولبک یو دولس دیاله سیزن دی تاسو چاته پوښتنه کوي والله تاسو نو په ډیر سیزن یې دوبره ته یاد کې نور بدن هیر شي نو زموږ دا باندې سپیدار چې کله موږ وی تکینو کنه جی نو مونږ پکې دوا انګلیش ته لفظونه درې پکې بیا پښتو دوا پکې بیا اردو نظامنګ هغه اردو نه پښتون جی څه جوړ شوی زتا واستو د دې رنجی لاون جوړ شوی د څه لاون نو خلکو پکې جی پېتی مور واچو لا ګوپیم پکې ور واچو د لاون هغه ټیسټ ځای شنو بیا خو لاون پاتې نشو یو جهان مننه جی ډیره مننه مهرباني سیب خان څنګه یې ټیک ټاک بخنه غواړو تاسو په ټلیفون باندې مصروف یې ای ملګرو سره خبرې وکړې یو تاسو سره کو یو خبره کو جی ما دای سره مونږ خبرې وکړې د ترخه دي ته پښتو کې سوې یره ته ترخه زه هغه یو پښتو کې یو متل وی چرګه د سنبال کا ما چی چی ها نو چا چی وته وی چا چی خو جی اردو نه اسف خان خو ته اردو زما خیر ته پښتو نه د اردو ته د لفظ د غشې دی مونږ سره غوښته کنه جی ته ترخه زه اسی لکه رواندارم او تندارو تم روندار دي ضرور خدي ته وي او تندار وته وي تندار وته وي اپرین زبردست خبره دي خان اپرین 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 دي اپرین زبردست سلور ملګرو نو موږ ته پوښتنه وکړو او تاسو جواب زموږ صحیح کا اپرین دي زما الله پاک آیا او ساتل صحیح خبر نه جی بیل تاسو صحیح جواب ورکو صحیح جواب ورکو دا موږ غنو ملګرو ته پوښتنه وکړل او تندار وته وي په پښتو کې ما جی دای سره تلم دا خبر وکړه چې کوم ټکی موږ سره شته نو هغه موږ د پښتو وایو نوالي او زل بیا زو بختیا خټک سپتا واستوي د اتوار د خپل سحر کې د خپل ورځ کې وایو هرکلې او خسته غونډې ګب شپ روان دي خسته غونډې کې سګمنټ و چې تاسو کتلو یقینا د سه الفاظونه د سه د پښتو جوړ ټکی چې د چا خبره موږ خو په چونګه کې نه راځو ته بيخي پته نشته خو د دې سګمنټ نو موږ ته د پښتو چې کوم زموږ اوریجنل پښتو د کم ټکی دي هغه به کم از کم زموږ د کتون کو زموږ په ذهن کې بچي دي اضافه کیږي مینا جی او سوټ کې په دې دبدب چاروي تکي او ماته ډیر مینوال د دې لپاره ټلیفونونه غوي چې دا د چا کیسه ده او دا د چا ستوري ده او دا کم بچا دا وخت کیسه ده او ډیر خلک وځي دبدب ستوي مینوالو دبدب دبدبی ته دبدبی ته وي روپ ته وي او تاسو ته په دې باره کې بداوم چې د ډیر ټکو پکې ماتم پته نه واخو چې ما چار به ته وي نو بیا زه په مشرانو پسې وګرځم محمد غیر دې لفظونو معنی بیا زده کړي لکه په دې کې یو لفظ دی چې
سلمی په قلبو پسې جامبړې په غوبل کې ځي او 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 نو بیا کلی ته لاړم هلته کې زمونږ یو تره دی په دې میرا کې نو هغه ته پسې لاړم ما ورته کاکا جی دا جامبړې څه ته وایي نو هغه وی جامبړې به پخوا وي چې کله دا کلبې وي نو په دې کلبو پسې به د توت داسې مضبوطې سرانګې وې چې هغه به یې تړلې وې او هغه به ډېرې ګورې وې نو په هغې پسې هغې باندې مې ماشومان بیا د پاسه کینول او هغه به په دې کلبو پسې راښکلې جي ټیک شو جي نو هغه به د غنمو د پاسه نو په دې باندې به دا غنم د دې دغه نه بیل کړو دا جامبړې به دې ته وې او په دې کې بیا بل یو ټکی دی چې سلمې لګېدلې خنجرونه په اوربل کې ځي اوربلونه دوه دي اوربل څومره نازک وای کنه اوربلونه دوه دي دوه دي نو یو خدای دی چې دا زنانه او دا کمربلي نو په خوا به وي داسې دا خنجر چې د چاړي چوکوان په دې ډیزاین باندې به د سرو یا د سپینو سرو خو ډېر نو خو سپین به نو د هغې داسې کالي به جوړ کړي او بل اوربلګې به ورته وې د کوټې مخې ته به داسې یو چوکاټ لګېدلی و او د هغې نه به بیا داسې یو دوه لرګي روتي وو یو سر ته او بل سر ته هوکس شانس به نو سړی به چې د بار نه رال نو توره ډال او داسې نیزې وغیره به هغې ته یا وسلې هغې ته بیا چولې بیا بدن نه ویل دې اوربل څومره اهمیت ته تاسو ته سپتو لګېدل اوربل خو ډېر نو هغې کې به توره ډال ځوړند کړه او دی اور بل کې جوړونه جوړندې اندلیب سیم دمو زوابای ملګری شاعر ادیب چې ما وخت ذکر وکړو او نوم هغه کیران لو سرګند کړی نو ما وشي اندلیب سیم دغه دغه او جی دا سیګمنت شو دا کاوش شری دا د بختیا خټک سیم د نو ډیر خجی ورلد انجی زبر زبر پر مزه کړو کړن جی او او خو یو نه وی شی چې دې موږ مخامخ راغلو جی ذکر کیږي زموږ دا غې رونو خويندو دا غرونو مونږه ترور ویل شي خور مته ویل شي ولې چې پکاره چې مونږه ولې په معاشره کې زیور کو نه بل کس به هم ورکی او میډیا همیشه غوي سپورټ کړي کو هر یو چینل دی خو چې تاسو یو فیمیل یو زنانه او بیا دا کسانو ته غي سپورټ کول دا غي د پاري یو ان جی او کې کار کول د فیملی د سایډ نه سپورټ وو د معاشره سره رغاو بالکل ډیر فیملی طرف نه کزما سپورټ نه وینو بیا ما ته ډیر زیاته ګران شو او ټولو کې لوی سپورټ زما خپل والد صاحب زما مور زما رونا زما کلیگز چې کوم دي لکه زموږ یو لایر کلیگ دی نو هغه ډیر زیات په هر ځای کې زه سپورټ کړی ما انفارمیشن لا سوي لیجسلیشن سوي هر یو سیز په باره کې هغه ما ته ویلي دي نو سپورټرز هم شته دي کې هیڅ شک نشته چې ما سپورټ کول ولم شته او بس دا سم شته چې یری مې نو چې ته زه تاسو نو دا اغه زه ته تک خوم لکه تاسو لپاره ډیره ګرانه دي ډیره ګرانه دي کې شک نشته آلته تا غي خلکو سره ناس ته پاستم کوېسچنز رايس کوي خدا دې چې اغي سره چې کله تاسو کې نه غنا زویم چې انتهائی سکیور مطلب زه چې هر کله اغي سره ناس ته ما د خپل ځان سکیور فیل شوې ده ما ته هیڅ کیسه مغې نه خطرې اغه لک شان احساس هم نه دي یس دی ار سکیور بیکاز وی هاف سم ایگزامپلز ان اور چینل نه دا دا مزدار مزدار خلق دی خدا الله خبر دی کچ دا یواز الله نه ایون تاریخ ته تاسو لاړ شه جی بالکل نو مغل او داغه نه علاوه نور دمر داسه ډایناسټیز چې دی هغه چې د خپل بچو تربیت کړي دی کنه یا د کور د دننه په انګړ دننه سوکرا پریخي دی نو هغه دغه خلکو دی کې یو خو سلیقه ډیره زیاته سلیقه او بل دا چې دی ډیر زیات څنګه چې سیدراوی بیوې انتهایی زیات لکه سبمیسیو او د سبمیسیو سره سره ډیر خوش خلق او خوش اخلاق خلق دی صحیح ډیر خوش اخلاق مخلوق دی او دی ګوره په ډیر ګران ماحول کې ډیر په اسان ځان ایڈجسٹ کول شي کنه کدا ما غونده سړی تاسو غونده بل څوک زنانه هم ور ننوته دی حالاتو ته د دې چې پکم نو د دغه نه بمړي خودي داغه سرزان ایڈجسٹ کی او هر څه فیس کی دا هغه لکه برداشت کی او کنه پزان وی سی او ژوند تیر کی نو دا ډیر زیات لکه زخه د اپریشیټ کول خلک دی بالکل د دا قابل خلک او سر ټولو کې چې کم مهمه خبره دا غدا ده چې د دې خلکو تعلیم سره بے انتها شوق دی او لکه اب ما د پاره افسوس مقام دا چې دې کلمه د خپل کیسې کولې بختیار صاحب نو دی ویل چې لکه مونږ سکول کې و ټیچرانو وهالو او سټوډنټس هم نو پہلا نه د فرست کلاس یا سیکنډ کلاس نه زیات پکې چا تعلیم نه دی حاصل کړي وجه هم دغه وا چې خلکو نه دی بریخي نو زه دغه ته پوس کول غواړم خپل معاشره نه چې ولې د تعلیم د دې یو فارم راغلو د بهر نه
او اغي دل ته یو کمپټیشن وبای کیو دادی چا ذکر کی یو ډانسر ودا خواجه سرا پختو ټکی خونه دي نو هغه اوس مونږ ته په ویلو نه نه ولی ویل دي ته په ټکی بیا را پیدا کړ تاو بالکل اوس مونږ ولا په پختو په جب کې د عزت ټکی نه کته نه نه سس کم ټکی پختو کې لپاره ایوه خیر نه جی دا وایو کنه جی نه نه سټ ټکی دی جی ما په خله نه راځي ګور نه جی ګور دې ته ګور ادب سره نه سه سه ویل ما په خله راځي په سه په ادب ما نه جی نه دا مطلب نه نه دا ټکی داسې دی ګور جی مونږ ته لختایم وایو مونږ ته هجرام وایو مونږ ته خسرام وایو مونږ سره خو دې سره ټکی نشته دی مونږ ته ګور زه وایم چې دا لګدې چې په کم نم زیات پرمنند شوی دا د هجرا په نوم هجرا په نوم هجرا په پښتو ټکی نه سر کنه هجرا اردو ټکی اردو نه پښتو ټکی نه دی عموما هجرا یوز کیږي نو بس لکه ک ډانسر وته وې نو بس ٹھیک دی کنه عموما ډېر پک ډانسر نه دی کنه مخلص دا خو هغه صرف یو شی دی چې هغه هنرمند نه دی ضروري خبره مې کوله جی جی دا غي دا فن هغه فن زوره متاثر شي وته وي ته وې استاد پارسو کوزان سره دی بوزو چلته یو اکیډمی کولو کو چې په خلکو تربیت ورکې دا ډانس نو غي له انګلیش نه ورته چې کم صحافي مرګري زمونږ ور سره وې دا استاد پارسو کول غواړي وایا وې زما دا پارا کس کول غواړي نو دي صرف دونو کې چې ما دې کې سکیورټی راکې چې د شپې د پروګرام راځم واپس چې پولیس می تنګاینا ځکه چې بیا موږ نه پیسې غواړي هغه وته وي او ته د دې تر دانې شو کولې خو کته بار تل غوړ نه چې دې سره د خبره ټیک نوې زما ټول فیم دې زما بیا یې څنګه پرې دمو او زما دغه تناست مسله دا ده چې حالت د نور خیال ساتي لیکيږي انسانان ډېر لري خو د اکیډمي به ته چلے حالت او مینه نه خلک خدا دې کنه ګوره بیا دې کور پر خودو منځ لرنو کنه الکه دې ته دا پته نو غا فورنر چې کوم چې دلته خو دې مونږ ناري نه هنرمندان چې د شپې راځي نو آی مل تکي لوټ کی پیسې تي والدہ خو یا بیا هم داسې و چې یې نه خو رستر غنه چې دا کنه او ری خو خیر د چا خبرې چې ایشوز وی څنګه چې مونږ ته مسلې ستونزې مخې ته راځي ډیفینیټلی دغه کسان هم ډېر زیات ستونزې سره مخ کیږي خو کومه داسې خاص مخصوص ستونزې دي چې پرابلمز چې غدي ته ډېر زیات مخ کیږي سکیورټی سکیورټی ډېر ایشوز دي دي تا لکه دا سویم ځل شو چې مونږه دا اورو چې دی داسې څنګه چې دی اوس عرفان صاحب خبر اوم کړ چې دی پروګرام ناراضي نو صرف پولیس والے نه تنګي عام چې کم خلک چاته پتی چې دی را روان دي وې درې موبایل ته والی وې وહી خا اوس یو عجیب خبره مې یو دوره زمخ کې وره ده مردان کې باقاعده دیوار مات کړې دی واغې نه دنه تری دی واغې وهلې دی ریزن سر ریزن دی اخر تاسو دی ولې وهې دا وړي وړي مسلې دي ډېر اهم بیا هیلث زم چې د دې اډوكيشن نه مخکې کوم دا سکیورټي او هیلث ته ډېر زیات ضروری دي دا پرابلم سولف کول پکار خو بختیار صاحب دا قدم خو زما په خیال عام ولسی غشتي شي خو د دې کې د ګورنمنت سپورټ هم زما په خیال چې ډېر زیات دي د لپاره اډوكيشن ادارې د دې لپاره هیلث ډپارټمنټ ورش دا سینه دې شي چې ذهني تور غدي ته زه بختیار صاحب یو خبر کوم دا خو تاسو ټول دا کو چې دا وي دا د اصل کې پښتو کې نارغازي وي نارغازي نو د دې مسلې چې کوم دي نو هغه یوازې د دې مسلې نه زه تاسو ته خبر په کم د کم ټولنې د ځوانانو د مشرانو د کشرانو چې پاس ټایم یا د تفری ذریعہ دای چې د سپی په لکه پورې ټیم غوټه کی او هغه منډه وي او دوی ورته خوشحالي بالکل ټیک ته جی نه نو هغه زیونو کې داسې هم نه کوو چې موږ معجزه د چانه توقع خو یا د تمو ساتو چې معجزه بو شو دا براشي دا سيزونه قانوني تاسو ډېر بخنه سره ډېر معذرت سره جلال آباد نه یو کال دی او په لائن باندې ډېر ټایم نه نو وابه خو دي هلو السلام علیکم وعليكم السلام ستړي مو شي چې څو خبرې کوي د کوم ځای نه نو به د مجي جلال آباد افغانستان نه څنګه تاسو صحت خدي شي شکر نه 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 غونډه د موږ د مزدار ملمانه خیبر سحر سبا ویل غواړي جی ٹی وی آواز بند کرو را دا ٹیلی ویژن آواز خاموش کے صرف دو لس کال اوشو چھ بونچ ہو جو ٹی وی آواز رو گئی ہیلو ٹی وی مان نہ رہی جی اجے بل سے آواز نہ رہی خدا ما سر خبر نہ کول ورتا سر کول جی بے درو را دا ٹیلی ویژن آواز بھی خاموش کے میں من سر خبر ہو کہ سنگ ہے خے شکر اللہ تعالی آواز لگ لیٹ را جی آواز لیٹ را جی لگ جی بالکل آواز بلیټ زکه درځي چې لګ دی رغه دی فاصله دا پروګرام ګوره موسم یخ دی کنه هغه کې آواز زور ولترسه سر تاسو ډیر سنجیده خبره راځي او
نو قانون پاواله سره زمونږ له هغه قانون سازی په هغه طریقه ګرانه ده ځکه زمونږ ټولنه لا ډېر وروسته پاتې ده خو دا دوه سټېپه زه د سدرا بیبي د دې همت او د دې داد ورکوم زبردست یا د دې د ملګرو داد ورکوم چې په دې ټولنه کې چې په کم ځای کې ما تاسو ته وایي چې د خلکو تفریح دی چې په خره او سپي په لکۍ پورې ټیم وتړي هغه دغه کېږي هغه یا چېرته لیونۍ راواخلي او په بل لیونۍ سره یې وجنګوي چرګان وجنګوي دا زموږ تفریح ده ټوله که نه نو په هغه معاشره کې چې په هغې کې د دې اکسپټیبلټي یا قبولیت ډېر ګران دی په هغې کې دوی دغه هڅه شروع کړې ده او دا ډېره ښه او قانون په حواله دلته هغسې حساس قانونونه نه شي جوړېدی کم چې په یورپ کې یا غرب کې دي ځکه چې اول خو د دې ایز هیومن بینګ یا د انسان په حیث تسلیمول دا یو مرحله پاتې ده دا لا موږ نه ده تسلیم کړې تی کړې هم نه ده دا مرحله نو چې دا هم نه ده مرحله کړې تی کړې نو بیا به قانون سازی بیا د هغې نه بره شی دی نو لږ لږ داسې دې نه مخکې چیف جسټس چې و د پاکستان افتخار چودري هغه بعضې انیشیټیوز اخیستي دا هغه سره په ډېرو سیزونو کې زما اختلاف دی خو بعضې انیشیټیوز یې اخیستي وو چې دغې خلکو له د نرغازیانو له یا د خواجه سرا چې ورته وي هغې له څه څه ځایونه ورکړي وو څه داسې د عزت بعضې سیزونه یې ورکړي وو او دغه ته هم ضرور ها زموږ قومي اسمبلۍ زموږ سینټ په هغې کې کافی کار کړی دی ډېر قانونونه زه خو بار هم زیات اپډیټډ پرې نه یم کنه خو دلته کې کافی کار انټرنیشنلي خو هغوی تقریبا یو شان جون کوي خلکو سره وایي دې ته پروډوسر صاحب وایي بختیار صاحب ته پته وي چې دې ته نرخزی هم ویل کېږي نرخزی هم دا فنډنګ منډنګ پیسې میسې د اکټیویټیز څه څه طریقې کوي اوس ګورنمنت یو ډېر ښه پازیټیو سټیپ اغسته دی چې دی خاص خواجه سرا کمیونټي چې کومه ده دی د پاره 20 کروڑ بجټ مختص کړی دی او هوپفلی ان شاء الله چې هم دې کال کې باغ دي ته ورم کی او د دې خیر خیر د پاره بچی سره کارونه اغي پلان کړی دي اوب شروع کړی ز په خپل ځان ما اوس فی الحال چې کم سٹارټ اغسته د دې ایجوکیشن نه اغسته دی لکه زما پیرنټل ارګنایزیشن زما والد صاحب دې سګ دې لګ ډېر اغي کوي دیله بوکس ور کول دیله نوٹ بوکس ور کول چې کم زما لیول کارون دیا خو زه کوم دادی سره هسپتالونو کې منډې تړې زه تلیم زه ډېر جلدی سره تلیم هاسپټلس ته چې چرته دي ته مسلې وې زه تلیم دي سره ډاکټر سره ډاکټرز هم تلیم ایون نو اکثر ماته مسله دای چې خلک مونږ ته په عجیبه نظر ګوري خو بختیار صاحب یقین وکړئ چې هغې نه پس چې کم یو سیٹسفیکشن دی یو انر پیس دی که نه هغې زه تاسو ته نشم ویلی او الحمدلله شکر دی کېدی شي الله پاک ما کې څخه غلی دلی ځکه زما زړه کې دا خیال وشت کو او دې پلیټ فارم په تھرو باندې زمونږ سوسایټي کې سمرم ایجوکیټډ خلک دي زه واغې ته دا ریکوست هم کوم چې پلیز دې خلکو ته خیر دي تاسو په خزه نظر هم مګورې ته څړو په نظر هم مګورې انسان په نظر وګورې انسان په نظر ته وګورې دام ډېره غټه خبره چې د انسان په نظر یو انسان بل انسان ته وګوري موږ سره بیا ټایم شوی دی چې مونږه دمه واخلو پروسه سه به دمه اخلم وي دمه اوکې نو دمه کو جی تاسو دمه کې بیا واپس راځو زمو کوند تا در کړې دي ډېر تار کله مینی تاسو پزله کې چې څه پوښتنې دی ابو کوي خو زه ذاکر لاله نه یو دوا شارټ پوښتنې کوم جی اول دا جی دل تشون ملک نه بهر شون څه فرق محسوس وي جی دا ګران خو خیر نه دی دا سوال سر خو لګ سړې په فکر کې اچي یو خدا دا چې دا زمون خاوره ده په دې خاوره کې زمون خپل خلک دي جی په دې کې زمون کلچر دی په دې کې زمونږ
خټه د دې زینا غګلې دنو ظاهره ده چې دا به څومره خوږی سړی ته جی خو کله کله مونږ خپل کلتور او دا سیزونه راواخلو د تهذیب په لار کې رکاوټ کړو سیویلایزیشن په لار کې او جی دغه یو دغه مې د خیال مې دی چې خپل ورونو سره دا خبره شریکه کم جی چې خپل کلتور ډیر ښایسته شه دی خو چې د دې کلتور سره د دنیا تهذیبونو ته خلک ورننوځي نو دا لا ښایسته شي خلق زمون د کلتور ډیر پازیټیو مثبت او خار خونه قبلولو ته په دنیا کې تیار دي خو کومګ دا خوړ خونو سره د نوی تک سره ورننوځو یو دا په بین الاقوام کې چې زمونږ کوم خبره ده او الته کې کم ژوند دی نو هغه ژوند بیا بالکل بدل دی د زینا خدا دا چې هغه تهذیب او دا نوی حالات او دا سیزونه چې دي نو دا زده کول ډیر زیات ضروری دی ته دا زړه او ذهن بندول نه دی پکار دا هغه ژوند دا د چې امن دی پکې چې کم سیزونه یې ویل پکار دی ٹھیک امن دی پکې تحفظ دی پکې د قانون پاسداری دی پکې نه به چرته په دغه باندې په چوک باندې پولیس والا وینه نه به خو بس ټریفیک به راځي او په خپل نمبر باندې چې لایټ ورته څنګه شین کېږي نه انسانیت بیا لږ بیل شی دی انسانیت ماشاءالله په مونږ کې هم شته څه کمی دی نه دا د ترقۍ کمی دی زه دا لږ ریفریز کول غواړم دا خبره دا د انسانیت کمی نه دی دا د ترقۍ کمی دی کومې معاشرې چې پرمختګ وکړي پرمختللې معاشرې چې نو په هغې کې ډېر اقدار بدلېږي او اقدار د ترقۍ سره سره بدلېږي نو هلته ترقۍ راغلې ده نو اقدار ډېر بدل شوي دي دلته لا نه ده راغلې نو مونږ په هغې کې هم خوشحاله یو زمونږ خو لوی لوی شاعران هم غني خان هم وایي چې خړمخې رور پښتون مخې له درشي که نه نو مونږ چونکې د ترقۍ له په هغه دغه باندې نو مونږ وایو چې یاره دا خپل خلق په دې کې مایوس نه کو چې خیر دې که خړ مخې خیر دې که د خټو کور مې دی په هغې دې هم فخر ویاړ دې پرې وکړم ویاړ هم دې پرې او ژوند دې خپل مخکې تېر کړم که نه خو دا ده چې فرق ډېر زیات دی ډېر زیات فرق دی او دا د ترقۍ فرق مینې دویمه پوښتنه کوم جی صحیح صحیح مشر چې لاړ دی که نه چې اینه پسته خیبر ټلویزیون دلته بیا بلکل نړۍ کې خور شوی دی د خیبر د راتګ نه پسته د دې پروګرامز ته یا د دې موسیقۍ ته څه بدلون راغلی په دې معنی ته راته خپل چونکې تاسو پوهان په حیث باندې دا پوښتنه کوم جی چې ډېر ژور نظر لرئ تاسو دې ته په کوم نظر ګورئ جی د ډېرو نیوکو سره د ډېرو تنقیدونو سره تنقیدونه پرې هم ډېر شوي دي زما پرې خپل تنقیدونه ډېر دي یا ایون دا دغه چې کومه ده زموږ ټولنه چې ده نو په دې کې بغیر نیوکو نه او بغیر دغه نه د تنقیدونو نه مخکې تلیم نه شي او زموږ په ټولنه کې شکونه هم ډېر زیات دي نو او بعضې حقایق هم داسې خو دا ده چې د ژبې دپاره ای وی ټي خیبر داسې لکه یو کلاو ځای دی چې په هغې کې که څوک په هغې کې انګریزي مکس کوي ووایي نو هم یې ویلی شي او که څوک تڑاقه پښتو وایي نو هم یې ویلی شي کلو اجازت دی نو هغې کې د نیوکو په ځای زه خپلو ملګرو ته دا یو خواست کوم چې نیوکې په خپل ځای خو دا ده چې تاسو ته هم کلاو یو بالکل ازادي ده چې که د دې ملګرو سره بیا خاص کر بختیار خټک دي مینه ګل دي دا خلک چې راغلي دي نو د دې سره ډېر زیات یو دغه کلاو شوی دی په دې کې سیال صاحب یو پروګرام کړی و د ټکو په عقله هر څوک هر څه کولی شي نو که دا دغه تاسو د دې سره شریک کړئ خپل خیالونه چې دا د بعضې خلکو په جامو باندې ته راځي چې یاره دا د څنګه جامې اوس لباس داسې شی دی چې دا د خلکو خپل ده ها یو څیز په کار دی چې مونږ خپل کلتور ونه بایلو که نه او ورسره لکه نوی لباسونه راځي دا چېرته د چا دغه نه دی میراث هغې وخت سره بدلون راځي تبدیلي ما چې به پروګرام کوو نو زموږ ملګری مسعود شاه صاحب هغه ما ته ویوي چې یاره ته لږ
دا جامع چلی کنا اگا دلتا فلیپونه چلگی دلی اغاو لگو ما باعتا یو خبر کولا چیزا ما پا فلیپونو بانده هم سے اعتراض نشتا خدا دا زما پا خیال پختانه ساده خلق دی خزی ساده لباس خو خی او رشتی نه سړی خو خی زبردسته صحیح نه چې ته د زړه نه یو خبره کې نو هغه د دوی خو خی بالکل ټیک دی او ما هغه مینه مونته و زه درته رشتیا وایم چې دومره مینه مال د خپل لس را کړې ده خاجی خا نه او سردا دمه پورې چې تاسو سره مینه کوي دا بالکل بالکل زه هغه اتمن هغه زما په ذهن کې ده او دا هغه مینه ده او مدق مینه دا کړم چې زه پردی وطن ته تلم نو هم د خپل جبې د خپل خلکو چې سره نه کیږي ټیک ته جی نه ټیک ته جی نو هغه کو ټیک ته جی روانه نو ویټی خیبر ډیر ښه سرویسز ور کوي ډیر خدمت کوي زبردست او هغه نه هغه خدمت را وستل غواړي په کار داده چې زمونږ هغه خلک چې نیوکه لري هغه د خپل د غو سره راشي د خپل انداز سره راشي او دې فورم نه فائدہ وایي دې نه فائدہ وایي ډېر مدسمه چې تاسو ته فیم ملو شو خلکو خوښ کړی وای نو ډیفینیټلی اوس چې تاسو راغلی چې کله هم تاسو راځي نو آفرز کیږي د سرکاري چینل نه یا نورو چینلز نه چې مطلب دا شانتي ملو سره ټاک شوز یا داسې میوزیک شو چې تاسو کې او د ټولو ملګرو زه خو چې همیشه راځم نو پی ټی وی نېشنل باندې بیا په پی ټی وی باندې اغي داسې یو پروګرام را جوړ کی نو په هغه کې زیات تر چې زرا شمونو د ملګرو دغه او نن مې هم ډیر زیات ضروری کار لرو خو بختیار خټک ته ټینګې دل لکه آسان کار نه دی ګران خبره ده تا مخله سوق درځي او غر سره ډاړه دا ما وختي مینه ته ویلی دا ما تاسو دوه بیا ما مونږ بشر ته ډالای تاسو مخله سوق درځي خو ډیر خو مینه یو زیاتې خو مونږ نن پروګرام کې وشو کنه ګوره ګوره مونږ نارینه په حواله باندې فن په حواله باندې زنانو په حواله باندې ایون د نرخزو په حواله باندې خبرې وشوي مونږ ماشومان د پر پروګرام کې سم وکړو دا خو زیاتې او شو خیر تاسو یو خبرو چې ماشومان بیا هم زمونږ شو ډیره په شوق باندې ګوري هغه مشر سره تل سوال جواب کوشي بختیار مخ ډیر زاد غټ شوی دی نو مورتي جام ماشومان د پر پرسوري ما دا وګوري ماشومان ورته اسی ما دا ته نه چنن بناس نن ناس دا زمونږ خبر ما ته شو بختیار کنه زه هغه لراتلم د زنانو د شهر له سوري خجی خخ زنانو د شهر له د ماشومان لوبه لوټه لوټه چینه باران دې ستا په جیب کې زما رومیال دی نه جی نه صبر وکي دا پروډوسر صاحب دا تا دا نوٹ کی دا ماشومان سپیشل تاسو د پاره څنګه دا سندرې ختم شي ودی جی دا لوبي دا لوبي ختم شي دا ختم شي ودی څنګه جی دا بیا وای جی دا یو دا سه پکې وای جی لوټه لوټه چینه باران دې ستا په جیب کې زما رومیال دی او رکشلو لکی لو لکی در روانه کا رب دې ګونو رانه کا وا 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 یا دا سه دا د شهره هغه ابتدا ده که تاسو د سندرو د سروي نه کنه س سرونو وران شي دي لکه بخنه ور لکه دا دغه یو سندره چې د منګیز غاړه مشنه لمن سپینه او جی بل په غاړه زنګي کې تعویزونه نو هغه نه جوړ شوی د منګي غاړه منګي ته جوړ کړی دی ټیک ته جی نو هغه خپل مفهوم بایلی خو د ماشومانو تفهیم چې دی فهم چې دی هغه د دغه هدا پورې دی هغه لکه چاچی کرم شپ کړه چاچی مې خمیره کړه ډوډۍ مې ته پخ کړه سلو ډوډۍ مې خوړې پینځه مې ته مې لاس کو چاچا کو تک تلاس کو سره لا زالما دا دیرغه دا د دې ما شومان نو دغه چې تاسو یا د معاشرت دغه لګه غونډه ارګنایز کول غواړي تاسو سره دا چینل دی د دې چینل په ذریعہ دا الټوي دا لوبي الټوي ډېر ښه پاپوجي جلاته مړکو چا پور په غونډه کې د خالق په تماچا وا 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 او یو ودام وکړ نری نری باران دی بابا بابا میرا روان دی کټلانی پښو دی پښو ته پښه بابا سره سره ماشي دا مونږ ډېر وای دا ټول الته جنې و ډېر نو نکای و مخه تختور او سره ټول خور او ماته خندل او ما وته جړل کنه جی دا ټول لوبي دا ټول او د دې د پر ما شومان راولې د سټوډیو دې کتاب هم شته دی چې چاپ کړه د کلچر ډایرکټر چاپ کړه دی او خو هغه د خلکو نه زګه چې ویډیو ګیمز رالل اگزیکټلی او دا نو د دې خپل زموږ گیمز د فیسبوک ته خو ډېر قدر وکي او جی قدر وکي نو خو قدر خود چې سړي د غټي مونږ هغه کې لګیا یو نو زموږ گیمز چې د ماشومانو گیمز هغه اوس د هغه مشروع دي څوک چې په خلا کې ګرځي بالکل ټیک ته او زموږ په ځمکه ترقی دومره ده چې موږ د هغه گیمز
ترقی دل آغا کم چه مون چاچی کرم اشپکلا چاچی مون خمیره کرا ماشرم آغا زید ناستا دا او لوبم دیر نزمون ما شمان پا یو ڈال ما کلی گیا دی اختکی گی چک تجی نو دی سیز دا پا را یو سوچ تاسو دیر خ چینل دی دیر خ کولیشه دیر رو نیوکو باوجود دیر خ تاسو که زکر تاسو نسبتاً آزاد خلقه دیر خ تاسو خپل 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 رایم وړاندې کو تاسو په خپل میلمه کې مزه ده دا شکر دی دا اختیار مونږ ته دی راکړې دی چې تاسو څه قسمه نو دا ماشومان حق مونږ چرته نه دی ادا کړ دا ټیک دی ماشومان مو همیشه په داسې یو مطالعه کې ورن خلولې دي چې بخنه غواړم خو هغه د حقیقت نه لري او خیالي دنیا ده او خیالي لري مطالعه ده د حقیقت خو تاسو وګورئ سر نو زموږ په چینل باندې هغه ماشومان چې موږ ته ممی ډیډی ماشومان وایو دا غي د پاره هم ماشوم پروګرامونه روان دي کی کم چې د میرګاټی شو او چندرو شو او پټ پټوان او داسې د کلی ولست چې کوم د لارو لوبي وي دا غي د پاره هم پروګرامونه کیږي لګیا دي نو چې څنګه موږ هر طبقه رانی ولې د شانتي موږ ماشومان هم پوښنه چې دا زموږ روښانه مستقبل دي نو او بیا تاسو سر خبر به تاسو دې ته څومره غلوبي متلونه یا تاسو نه انسایکلوپیډیا دی کینو کی دا دا چې دی باندې سول یو پروګرام کو او الته چې دی ټولي کې سید دی نه نه به نه مخ پر ځین کې داسې وي یقین کوي خو تاسو سره عرفان کمال مو بالکل داسې ناشته کې نه ما ته بیا داسې ساجي وګون دي ظلم ښکارا شي چې لکه مونږ دومره دی لری ځین را بلل دي او سحر ناشته مو کړیو نه می دګړي جی پروډوسر سه پي ګره ناشته تیار کړه پروګرام سه ټایټ راغون شي او ادې دی نه بسندر او رو بختیار سه خپل بچ دی مونږ غب شپ لګو بلکې عین کې بچ دی رستا سو کلوزینګ په بسندر باندې کو جی هغه بسندر ل ورکو ناول خو بده سدرا بیبی نه ډیره زیاته مننه شکریا د کوچو کې ټایم ختم دی میسجز باندې ورا شو دی سدرا بیبی خپل کوتون کو ته خپل اوریدونکو ته سه میسج ورکول غواړي بس یو میسج دی او هغه اردو شعر کې دی تاسو اجازه دی جی پلیز هزارو ډیګریا لیکر علم پہ دس ترس پا کے چھلکتے لفظ آنکھوں سے نہ پڑھ پاؤ تو جاہل ہو پلیز ستاسو مدد ضرورت دے دی خلق کو ستاسو د مینے ضرورت دے سپورٹ ضرورت دے داغا خلق دی چھ فیملی میں ریجیکٹ کری دی نو دی نکرک مکوے نفرت مکوے دی سر یوزیش ہے دی لگ خپل کے اور بیاد دی منہ تاسو چا سرا خواجہ سرا کمیونٹی سرا نه ډېر ملګری بداسي چې په اوس پروګرام ته ناشتي چې دا خبره باید په دې باندې شي چې د مونږه سدرا بيبي چې دا هغه داسې یو مشن په لاس اچولې دی دا پیټې په خپل سره غستې دی چې هغه د دغه خلکو لپاره چې مونږ ورته یا نرخزي وایو یا ورته لختې وایو یا ورته خواجه سرا وایو هغه دې پر دا کار کوي د تعلیم لپاره د تربیت لپاره او معاشره کې دې لپاره زیات لپاره په هر حال عرفان کمال تاسو خبر شریکوي جی یو شعر باندې بس څنګه چې لوګي چرته رساد آبادې نه خدا څنګه چې لوګي چرته رسا د آبادې نه خدا دا سی بغیر د عشق سره د بربادې نه خدا خپل زړونو کې د خپل چا پیر چل د پارا د خپل رشتو د پارا محبتونه پیدا کول پکار دی او بیا دا غي محبتونو قدرونه کول پکار کوم رشتو لپاره محبتونه پیدا کړي فنکار سوري نو کوئی غشایر هغه میسج هم دا مطلب د نړۍ د محبت او عشق سره ریلیټډ ورک کړل سمره خوړی کړی دا پر دغه دی بس کافی وکړه نه دی هغه ستار چې وخت دی دا غره نه کول وی چې ځان به خسته کس خو بیا چخ په ځان میټینګ ځان باندې ډیر خواري وکما کول شم خو خراب باندې دا وخت روان دی په موږ ټولو خصوصي په تور سره را روان دي محترم زاکر حسین اډوکیټ سپتا سره تک ډیر مننه جی تاسو موږ تکلیف مو درکو اتوار ورځ د چټي ورځ غم خادیانی په دې ورځو کې او ډیر خبرې دا سشته چې موږ په لږ کې اتند یا پاتې دا خو بهرال سپ غپ شپ کې څه خبرې متاسو نه وره دي خوند وکړو سب ویل غواړي جی دا کیمرا تاسو مخه مختول دنیا مو ټیم کې ګوري اول خو تاسو ډیر ډیر مننه د ایوټی خبر ډیر ډیر مننه یو خو چې زرا لمنو هغه د 2016 یا 2014 کال هغه ریویو چې کوم نو په هغه کې هم زرا غلیو ما ماته د ډیرو داسې خبرو کولو اجازه راکړه چې هغه زما خیال دلته په اول ځل شوې دي ډیر مننه د ایوټی خبر کوم او د نننې محفل دومره د خاصه مقصد سره خلک د پورتو د یو لیجند زوی او بیا په خپل ډیر لوی هنرمن او فنکار چې هم انتخاب لري او هم انداز لري نو دا ډیره زیاته د ویاړ خبره او مینې سره تاسو سره د ملاقات د ایوټی خبر د ټول سټاف سره د ملاقات ډیر زیات خوشاله يم او د پیغام خبره نه ده رونو یو خبره بس مزغوطه چول غواړي چې ځان د دنیا
د ترقیاته ترقیافته قومونو په صف کې شاملول غواړي کنا د دنیا نو رکیګو دا جبم هم رکیګي مون هم رکیګو او که په دنیا کې ځان ساتل غواړو خپل جب خپل کلتور ژوندې ساتل غواړو نو د هغه د پاره به ترقی کول غواړي د دنیا همسری به کول غواړي که همسری ونکړي شو نو بیا هم د همسری هڅه کولی شو دا په سړکونو دا بدنظمي دا د یو بل سره د بدنظمۍ دا مظاهرې دا ختمول غواړي او د دې په ځای لږ د سیولایز او متمدن ژوند په ځان باندې یو دغه ښودل غواړي یو پابندي ښودل غواړي یو بندیز ښودل غواړي چې موږ به دا داسې ځونه لرې کوو چې تر کومې ترقي نه ده کړې نو کم از کم انساني ژوند به هغسې تېرو څنګه چې نور انسانان تېروي او ستاسو هم ډېره مننه او ستاسو ډېره زیاته مننه ستاسو د وخت ستاسو د راتګ ډېره مننه یقینا چې تاسو به هم دا دوه ګڼټې ډېرې زیاتې ښکلې تېرې شوې وي یا الله خیر چېرته لاړې نو زه دا دغه سټ کوم که نه مایک زه خو اسسټنټ د عرفان کمال ښایسته غوندې کې غزل دی نظم دی دا به عرفان کمال ته پته وي او زما د اړخ نه چې دی زه به اجازت واخلم این او چې بختیار خټک ځي یو کړډ یخنی اغستې او د ساړه نه رپېدو او ګډېدو هم ساړو هم د دې ګېډه وتشه نه غم ونه ورکه نو وربشه ورغلو د میږي د کور په لاره وي میږي خیر وړه د خدای لپاره اوږې تږی یم غریب یم نهر یم هر یو کور او کور کوڅه په کوڅه سر یم د نهرو مړغلو ډېر ثواب دی د سوالګري د شړلو ډېر عذاب دی میږي وي چې په خیر هغې اشنا اوسه چې وایي دغه ټول وایي رښتیا خو تا به اوړي څه کول چې ته اوس جاړې هم جامه هم روټۍ له هر چا غواړې کړډې وی موسم ډېر خوشګوارو ښه هوا وه ښه ګلونه ښه بهار هم بې غمه یشه سر په مې کولو ورکه سود آرام راحت په مې کولو نو میږي ورته په سختۍ وي چې ورک شه لکه څنګه چې یې سپک نو داسې سپک شه زه چې څه کار دې کوو هغه کوه اوږې تږې ټوله شپه شپېلي وهه عرفان کمال لا ورو بیا سره مدې کړې په یو ساعت دومره یاداش ماشومانو لوبه رباعی د بختیار سو وانو چې صبران نخي جي زړګي بارا نخي جي نو خبر نو چې داسې لیونی ورا نخي جي نو باور مې دی چې خبلې ونی شوم پېش کی یا باور مې دی چې خدا کار سړی برال نخیږي نو ما وی بچی نه د دین امن ته خطر دا یامو وای چلویش مزمری برال خیجی دلمنی فاجهان زمان کیږي گزران دا زما به وسمینا د یار زړه لک بهر چا د کول ندی محبت ندی آسان زیم مخ کی رسید لی چې کم سے وی تاوان په بیمار او عشق دواړو شپه تیریږي په لړزان احساس زړه کی نوی لرکوا انسان یو سات پا آرام شوندا ژوندون دیک زندان ز کمال ارزو مندیم مالا راجا می عرفان بنی په یو حال شته د خبر لا زوال مونږ کی څومره لوی تضاد دی یو خفه او بل خوشحال
په غم کې زما سترګې لکه اوري پاشکال محبت کی قائل نه يم د مینه توهم د سوال بوډا شوم مینه ځوانه دا زیاتېږي کال په کال ستا د حسن دوران دومره پاسمان د بوډې ټال لهم کول نشم سبز سمی مجال چې د یو لارې سړی دی زمن عرفان کمال سمر ساوا کلی ناس یو سمر ساوا کلی ناس یو هو دواړه غلی غلی ناس یو دواړه غلی غلی ناس یو سمر ساوا کلی ناس یو هو دواړه غلی غلی ناس یو دواړه غلی پجواره کی